بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر سید حسین شاه تاسو ته مخاطب یم. څنګه تاسو ته معلومه ده چې پرون چې کوم واقعیت شوي دي په سوات کې، بونیر کې، شانګله کې، باجوړ کې، کشمیر کې، مانسهره کې او د ملک په ډېرو علاقو کې چې کوم د بټګرام کې، نو دا ډېر د افسوس او د خفګان وخت دی زمونږ د پاکستاني قوم دپاره، او خصوصا زمونږ د سوات او ګاونډي بونیر زمونږ چې دی هغه ډېر په تکلیف کې دی چې د هغوی یو روح کلی غیب دی او په هغې کې په سوونو خلک غیب دي. ځینې لاشونه راشته شوي دي او ځینې د ملبې لاندې پراته دي. نو دا مسلمانانو له پکار دي موږ چې څومره دا ویډیو اوري او کم زمونږ بیرون ملک یا اندرون ملک چې کم زمونږ رونه دي، نو هغو له موږ ټولو له پکار دی چې سړی خپل مالي تعاون د هغو سره وکړي، جاني تعاون د هغو سره دا ده چې لاړ شي د هغو مطلب چې خاص کر که د سوات خلک یې نو منګورې ته لاړ شي، منګوره کې لنډی کس شو، عجیب بابا شو، شریف آباد شو، دا علاقې چې دي دا ټولې د سیند د خور د غاړه چې دا ټول کورونه د خټو او د دغه ډک دي. نو چې کم سے کم د هغو سره موږ دا مالي قرباني کولی شي، هغه وکړو جاني قرباني وکړو، د هغو سره صفایي کې څه والو او مطلب که د هغو سره موږ څه د فوډس په صورت کې، د اوبو په صورت کې یا د څه په صورت کې موږ د هغو سره تعاون کولی شو، دا زموږ دپاره د کار خیر او د ثواب کار دی. مسلمان به د مسلمان دغه شان زموږ د بونیر درونو سره هم ډېر زیات تعاون پکار دی، بدني تعاون سره هم پکار دی، مالي تعاون سره هم پکار دی. کم چې ثابت دغه دي دا مطلب چې کم کسان چې صاحب استطاعت دي، نو هغو له پکار ده چې د دې خلکو سره تعاون خامخا وکړي په هر ذریعه چې کوي، ذاتي طور کوي یا دا مطلب چې دا کم کسان چې کار کوي دا مختلف الخدمت فاونډیشن دی یا پرس که نورې داسې ادارې دنیا شی دي چې هغه به دې کې کار کوي او د هغو دپاره د فوډس د مطلب چې د خوراکو او د علاجو او د بسترو او د ټینټونو د دې غم کوي، نو چې د هغو سره هم تعاون وکړی شي. او په دې موقع باندې چې کوم دی نو لکه موږ له پکار دی چې کله داسې بارانونه شي او داسې طوفانونه د راتلو چانس شي یا تیز باران شي، نو خاص کر غریزي علاقې چې زموږ دي دې له پکار دی چې یاره موږ دا قسم یو اوبه یو طوفان موږ وینو چې مخکې موږ ټلیفون نه وکړو یا مخکې موږ سوال جواب وکړو چې یاره خلک کورونه خالي کوي، اوبه در روانه ده. ځینې خلکو داسې کړي هم ده، ځکه خو په سوات کې چې کوم خوړ راغلی دی دا د هغې ځینې مخکې اطلاعات راغلي دي، نو خلک د کورونو نه وتې دي، نو په دې کې زیات جاني نقصان نه راشي، خو مالي نقصان پکې ډېر شوی دی. خو د بونیر دا واقعیت داسې ده چې دا